السلام علیکم مرګر دا ویډیو تاسو سره موږ شیر کو ان شاء الله عبدل تمګه مدرسه جوړو او د کومګه کار شروع ان شاء الله دا تاسو سره بیا موږ سټپ بای سټپ یو ویډیو شیر کو بل حال موږ الګ مطلب دا دې سٹارټ واغښتا نن زمنګ تقریبا دویم ورځ دا د دې دا نقشه دا تاسو ښکاري دا ان شاء الله تیار شي هم تاسو څنګه ښکاري دا 3D دا دا 3D نقشه مدرسه چې ان شاء الله چې کوم جمعه تم د مدرسه دا تیار شي ان شاء الله دا سیم هم دغه شی ښکاري دا دي کې مونږ دغه وکړو دا شاول لګې دا به یې غوونو پور برسي دا ټول ارسلر دا دي کې مونږ بنیادونه وکړل دا تاسو ښکاري دي کې دا بنیادونه دي او دا د پلور د دې ټول باندې مونږه پرشا چو دا دا بنیا دونه ټول دا تقریبا موږ سره 12 فټ د نقشه کې د بنیا پلان والے او دا موږ تقریبا 8 فټ لره او 4 فټ هم کم کړ او دغه بنیا چې دا موږ سره 8 فټ 12 فټ دی نو 12 فټ باندې موږ دغه کوم دا موږ 8 فټ کو دا وینې او دغه یو مونږه لګرا کوم په دې باندې بنښه کې مونږ سره مطلب دا دی چې صرف بنیادونه دي مونږ به ټول ځوان جال تړو په دې په وجه دا مونږه راکم کړو غون فلور باندې مونږه اجال تړو هغې دا شاول لګیا دی ان شاء الله دا ورځ به کمپلیټ کی دې کې دغه ځکه دا کوم دا شاول لګیا دغه ځکه جمعه ته دا دغه ځکه دا مدرسه ده دا سلور پنځه منځله ده مای ته مرګر سره شیر کوو